زيم بابوجي دلتا دارتا دا شيشا لقوم شي اخوادي خو نغوري خا بابوجي سر كيدا نيلير تاخلا مخامخ كخا اون خوزي نانتان سيم زخون دير سخت ياريغ خلوازا كا واي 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 داكتر سيب دات سكي واي خلا دير الله خو كلا زادر لا يوستن وهم خا خلوازا كا چي دا وقت يوغورم واي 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 نکتر سی بو دی یارا ولم تکی و آخرا نبا پلاس کیو باسی چا نکتر لارو چی دا چی دی وی تو مدره که چی وی گورا چی پا دی مخمان دیو هم وی تو مدره که چی پا دی جبه یو هم وای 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 جبه را نو خرا نکتر سی وی که نا وز با جرام نا جبه را وقتی وی نکتر خونه گوری چی نا کورت پیسا پاکم بله بله که انا کان دا خوی کون سپا تو مادره گا چی دا او با پی واسکم چی چوی ای داکتر سیب خونه را گول ام کی دا کی دا کی دا دا او بس شوی لکا دا خربا چی او با دی سکڑی والا نرسی دیکی لکی او برا وڑا داکتر سیب سرامی گواتا وکڑا ستاندر لوا مخلوازا کا داکتر سیب گوری پامازا گورا زیاری گم اخا وای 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 ډاکټر صاحب دا څه کې څومره تروشه ستان وه لکه دا څنګه خوندې ووای وای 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 تا ودرېږه چې دا د څه شي ستان ده وای پټکه پټکه ودرېږه ډاکټر اوس در سره سمه ګوته کومه ټیم نه وخته دې ښه زر زر در له غوا خو باسمه دا ستان در له وهم چغې مه وهه ښه خوله وازه کړه وای ویس انا کا ڈاکٹر سے خپا نشی پغلاتی کی رانا نا نا واتا لگ وای کان ڈاکٹر سے سن چان در باندے وشو چان کار در باندے راغ لو چا نرسی تا دا لاواز کم ڈاکٹر سے پا مازا چی وی نا ورزی گیا دا پری دا را ورزی گی دا چا کیا لکا وی ڈاکٹر سے درز ای ڈاکٹر سے خوپی وراغ لو تاکتا بابو جی وغل دے لڑا لی دی چوکرانشی